مزدار غونډه کې ریسپی در کوم چې هر وخت پکوړې او چاټونه ما جوړوي، کله کله داسې ډیفرنٹ شی هم جوړوي. دلته به د چرګې دا یو پتونونه واخلي او په دې کې به الوګان واچوي، که 5 پکې اچوي او که 6 پکې اچوي، اوبه پکې واچوي، ډکن ورپې کوي بند. دلته به پریشر ورکړو، پریشر ولا 10 منټه ورکړو، 10 منټو کې به غوښه هم نرم شي، الوګان به نرم شي، کني 12 منټه یې ورکوي، هېڅ خبره نه ده. او هغې نه پس به داسې وکړو چې پهله خو به دا یو پیاز او دا شنه مرچکي نه دي، دا به چاپر کې واچو، که نن دا به نه اچو، پهله به دا غوښه دغه کړو، د هډوکو نه به بیله کړو، نیمه مې ترې بیله کړې ده او نیمه به دا بیله کړو. داسې په ترتیب باندې چې کله کار کوو که نه نو اخلي او دا هډوکي چې لړه نه کوي ګورې، بیا به وروستو خفه یې. بس دلته به مې هغه پیاز او شنه مرچکي چې دي هغه مې چاپر کې ووهله، او اوس ما مې چې داسې وکړو چې دا الوګان هم دې ته ور واچو چې دا کار دی آسان شي. څه به اوس بیل بیل دغه کې، خو چې کله ما دا دې کې ووهل که نه یقین ومنئ دا داسې شو لکه چینګم، داسې نرم د وړو په رنګ ملایم مل نه، داسې خو مې نه غوښتی، تاسو خو بیخي د چینګم په شانتې ملایم شو، لبړي لبړي. هغې نه پس مې پکې غوښه واچوله چاپر کې، او کني تاسو بیا الوګان په څه باندې وټکوئ یا یې چاپ کوئ او د غوښې چیره ورته نرۍ نرۍ شي کوي. او په دې ځای کې پکې تاسو ډبل روټۍ سي د هغې 3-4 پیسونه هم پکې اچولی شئ چې په دې کیمې سره یې واخئ، الو سره یې واخئ، خوا پکې خامخا وکړئ. ما پکې بریډ کرم واچولو ځکه چې ډبل روټۍ ختمه وه، زه خو چې کم کار کم شی نه کور کې که نه هغې نه بغیر هم کار چلوم. اوس مې پکې پیاز او شنه مرچکي هم واچول، او مسالو کې څه خاص مسالې نه چې کومې مسالې هم د سره کور کې که نه ټولې پکې واچوي، لکه شانتې ګورکمان شو، ټکېدلې مرچکې شو، یو چمچه زیره پاوډر، دنیا پاوډر مې یو ځای جوړ کړي دي، هغه مې پکې داسې یو نیمه چمچ واچولو، مالګه شوه. او اوس به دې کې زه واچوم بریډ کرم. بریډ کرم چې دی هغه خپله جوړ کړي، پرون مې لکه چت باندې کېښو، پهله مې چاپر کې ووهل، بیا مې په چت کېښو، بیا مې په چاپر کې ووهل. نو داسې ښایسته بریډ کرم تیار شي، او د یو ډبل روټۍ نه دومره ډېر جوړ شي که نه چې ښه په آرام باندې لکه روجو کې بار بار پکارېږي. نو ما پکې دا 3-4 چمچې ځکه واچول چې ما سره اوس ډبل روټۍ نه وه، ما چې اوس به څه صبر کوې چې څوک راشي، که شرخان هم چې دی خو هم توبه ده. نو ځکه تاسو ته زه وایم چې دې کې د ډبل روټۍ 3-4 پیسه واچي، نو دا به تاسو یو خو به ماتېږي نه، د دې به کلک شي، چې څومره دا تاسو کلک دغه جوړ شي نو دونه به ښه. او بل دا چې په اوچتولو کې راپاسولو کې دغه ما سره خو ډبل روټۍ ډېره غټه مسله جوړه کړه، بیا دا ډېر زیات نرم چې بیا به تاسو نه ماتېږي. بس هغه هډوکي چې دي هغه مې ورته ومینځل، ما ویل چې پر پورې سم برابر جوړ شي، او لاس مې ورته لوند کړو، لاس یې ورته لوند شي که نه نو بیا ډېر ښکلی دغه جوړېږي، د دې دا شکل نه دی ورته وګورئ. بس عمقه شانتې جوړ کړئ چې څنګه مو وران کړی، او دې ته وایي کار زیاتول کار اوږدول. خو خیر کوو به چې نوې نوې ریسپیانې جوړوو، او خامخا کور والا هم خوشحالېږي، داسې ورته خوشحال شي دې نوې ریسپیانو درته وایي چې خدایه پاکه چې کم ملک مو ورته فتح کړو. نو بس دغه شانتې د پتون په رنګ یې دغه والا شکل والا بیا ورکوي ټولو له، او چې کم دغه پاتې شي هغې له ښه ښایسته د آیس کریم والا سټیکونه نه ماشوم ولېږي چې روډ نه دله راغونډ کړي ویلا خو وړی هم نه دی. خو خیر ما داسې دوکان نه تیار راغوښتي وو، نو په هغې باندې به جوړ کړئ، لولیپاپ شکل والا جوړوئ، د آیس کریم شکل والا جوړوئ، چې څنګه ماشومان دې ته ډېر زیات خوشحالېږي. خو بیا راته وایم چې په دې دغه کې لږ شانتې بریډ 4-5 پیسه وواخئ الوګانو سره یا دغه سره عام ډبل روټۍ سي. ګورئ زما په رنګ یوه تاسو په تکلیف یې چې دا ما ټول جوړ کړو، ما کله راوچتول که نه داسې نرم ومایل وی خدایانو، ما چته ډېره کې چې ډېره شم چې خالي د روړو د خوارۍ نه ما دا داسې پرېښو. اولا اوس هم څوک نشته کور کې، دا به زه هم خورم، هضیمه به یم که مو کور کې څوک نشته، نو زه څه وکړم؟ نو ځکه مې بس کار وچلولو. بس اینې پهله انډه تاګې ورته 2-3 پینټ کوي، هغې کې یې وښئ، او بیا یې بریډ کرم کې وښئ. بریډ کرم څه ته وایي؟ ډبل روټۍ چوري ته وایي. او کني رسونه روغ غواړي هغه مات کوي، هغې ته هم بریډ کرم وایي. دې سره چې کوم شی تاسو نه ماتېږي هغه نه ماتېږي، هغه ډېر مضبوط جوړ شي. بس دغه شانتې دا به لکه دلته تیل ډېر ګرم و نو ډېر زر سره شو، خو دا تاسو یې په نارمل دغه باندې ساتئ هیټ باندې چې لږ شانتې دننه نه ښه ښکلې سره شي. دننه غوښه ولو خو پوخ دی، خو پیاز هم چې پکې لږ شانتې مزېدار شي. ښکلې چای ورسره پخه کوئ، ښکلې کیچپ به ورسره راواخلئ، کني د مستو چټني خو روژه کې چېرته تللی نه، دا خو زمونږ مستو چټني شوه او پکوړې شي، دا خو زمونږ سیګنیچر ډیشونه دي د پاکستان خاصه. نو بس وګورئ دا مزېدار غونته کې دغه مې تیار کړوله چکن پیسونه، دې ته به چکن پیسونه ووایم، یعنې اواز یې کوي چې کرچ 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 او دومره لږې خرچې نه دونه ډېر جوړ شو. تاسو ورته وکته که نه؟